قدر من لدون کې اوري دون کې توسې جمله سره سام کا خیر وی کمیشن ګولم وار وخت دې د میګ بلنه و مانه لا ډیر تکلیف و وته ځکه وایو چې ولته یې سبینه پټ کیږي بیا کا خیر وی دا میښتا وخت روکو کمیشن ګول اول خو توتا اخر اغلاست ویایم چې میګ مستا روغله زندر ورسو و ځکه مصرف یې تینا با ډیر لاره قدرمن لیدون که وریدون که تا وال زنور ماری پی که زخت پیشانم یه نا چرتا به داست و دره واری پی که تا نده نا وکم اگیر منه نکوم اول دی تانه چی مت دی دا که متی وقت لی خیص را زایا کرو مت دی وقت را کرو رغم دی تلویزیون او دی راژیو دی لاری قدرمن دوستان سر اخپل مشکل لی خیص را خیم کم زی که مشکلی کم زی که نوکسات یا کم لستر اولینی منه دیر منه قدرمن از کمیشن گل چی دلتا پوزینو زایونو که کار کوم لی خیص را بس رسمی وزیپه لرم خو کل آلتا کل دلتا نو بس مننه کوم کمیشن ګولا اروپه شما وی پښتنه تا چې داسې ډېر غدوانه داسې مهمه دوانه ځکه کا چا غاټه وکړه وکړه کا وای نکړه هیڅ کسانشته یو پښتنه تر سما وی چې دا غاپو ګردس کې کوم ګمرکات چې دی ولته د کچر میټار ګمرکو یی چې ولته مصرف کام پر درې می دا چې کله یو ته خستا روشه یای چې یو په دوا پر درې می دا مصرف دا کیسا کی کتو کا درویغ دی اسه خالق خیر وی سرک په غوسه کې شوی دی دا کی ما پر اخی کتلار ډیره مننه ډیره په ځای پښتنه دی وکړه دا پښتنه دی چې وکړه دا مالی دی لري د رښتیا خلک دغه ته ګوت سندنه کی وای دلته پاسات روان دی دلته لخیر سره قانون شتون لري دا درواغ دی خدا خبره حقیقت لري چې په ګردیز کې کوم موټر مسول کیږي هلته پیسې کمی او خوسته چې راشي زیاتی ته وایې ولې دا نه بیا څرګ کې ساتو دا ځکه چې هغلته هغه ولایت چې دی مرکز ته ورنږدې دی د دې یوه خبره بل زمونږ ولایت چې دی خوس ولایت دی یو سرحدي ولایت دی که نه نو سرحد ته چې څومره ورنږدې کیږي هلته کیلومتر اضافه کیږي مصرف زیات راځي بلته دا هلته خلک چې دی دلته خلک له خیر سره ډېر خلک دي چې کاروبار نه لري نو مجبور دي چې ګمرک لږ زیات کړي نو دا که څه مشکل نشته مننه کومه خو یعنی داسې په جواته ووایه چې ادارې پاسود پکې دی یو پاسود دی ته نه وایي وایم چې دی ته هر سړی باید یو نفر د لسو نفرو کار وکړي وایم چې قدرمنه د خوله پکې ګانډه شوه ځان چې لکه چې دای پکې دی خو کم کمیشن ګوله ډېره مننه کوم ډېر ښه معلومات ویر کړل یو بل پښتنه تر څما داسې ویل کیږي چې په دغه ولسوالۍ کې چې کیم که خیر وي میټر خالي کیږي چې لازر افغانۍ ویرکې بس نه را پرشکې په میټره کې روره هیڅ غام یا نشته خو حکیم چې ښه اسناد لري په قانون بروبار دي هغه چې مرکز ته خز به زور ته رسیږي یایي چې لازره خو څه کوې بوله څلوېښت زره ته ورسیږي دا څه علت ته چې غیر قانوني روري هغې نه پیسې کمه وخوستی کیږي یا چې قانوني روري یغې ته که خیر وي مسول زیوتی دا څه علت ده وله صاحبه دا دې په ځای خبره وکړه وایي چې په قانوني لارو چې څوک ځي هغه مصرفونه ډېر کیږي اوس دغه ځای نه چې اروپا ته ځي وایم چې لس پنځلس لکه روپۍ افغانۍ لګېږي او که چېرته د کچاک په لاره لاړ شي څه کډ ولا کډ ولا کډ او کډر پاتې شوې دا خبره هم صحیح ده بل دا خبره ده چې په ولسوالۍ کې هلته موټر خلکېږي پر ښکو کې له خیر سره لزر افغانۍ نه پیزي کنه نو ولې یو تجار خپل جوب ته توان ورکي او له خیر سره خپله دنیا اوبو ته واچوي ولې هلته نه خلکېږي او رسمي جواز چې لري دلته راځي باید رسمي پرچه واخلي او د رسمي د لارې خپل مال و ولایت تاره ورسې ویره خیزه ما نن کومه کمیشن ګولا ډېر خپل کې څه د وکړه خلک ته ډېر خمل مات ورکړل یوه بل پښتنه تر څما چې یوري چې په ګردس کې هغه کیمیټر چې ګمرک شي مسول شي نه بیا دلته په خیز کې ویلای کیږي چې بیا که خیر وي پیسې نه وخوستای کیږي دا څه کیسه ده دا که څه پاسود ما وجوده که څه کیمه بلال یار ډېره ښه پوښتنه دې وکړه پاسات نشته په دې کې
او داسې خبره ده چې په ګردیز کې کوم موټر چې معصول شي د خیر سره خوست ته راځي که نه نو بیا په دا لاره کې یا پنچر شي یا کومه ورځ پیتیره شي نو هلته تاریخ ورکول کېږي د اول تاریخ نه تر دویم تاریخه پورې دویم نه تر پنځمه پورې په هغه تاریخ چې له خیر سره دوه ورځې تیرې شي نو دلته چې راشي یو خو هغه غلطي ده چې باید د تاریخ په تاریخ راورسوي دی یو بل چې لږ وخت په تیر شي مجبور دی چې دلته بیا د خیر سره ګمرک مسول تحویل کی ولی ځکه چې دلته ځینې خلک شته نو وړې خیلخانې پسې دي او ماشومان پسې دي نو منګرونه او لړمان خو نه دي چې خاورې وخوري ای وروره نو زه داسې خو نه وایم چې دوی لاټکه منګرون دي خو داسې وایم چې دا کیسه رښتیا ده که درویغ دي رښتیا ده که در منه ځنه ځنه خلک شته چې هلته رښتیا یې دا کیسه ده چې منګرون خو نه دي چې خوره وخوري خو چکي میټر درې می داله به دی چای مای که خیر ویز نه اوبوسي که در منه دی توی در رشای جی بینا به چه متره وی اسه پیختنه ما وکړه په شخصی له ولی صاحب ده خو نمی کورتی ده یو اندیوال پا توفه که رتا دلی کری و هم ده لویش لویش جبو نیدی دومن استر سر ندی من نه کما کمیشن گلا چه ازیر شوه که در منه تو سی ده کسی وروه دل درخ کل یه کسی وکړه زکر ننسا بو حالا داشای ده چه خالق باید پیسه وگاتی داسانه تو چه پیسې ښې پرمونی دي خو امیږ نه لیار ورکړه تو ځنه خلکو ته ډېرې ښې لیارې معلومې دي یوه پلمه خو در ونیسي چې که واسطه ده وه بیا هېڅ شی نشته چې واسطه ده نه وي د تیای چې دا په دوه سوه پنځه ویشتم مخکې دي که دوه سوه پنځه ویشتمه ګڼه فرمان ده چې غیر قانوني راونې مننه کوم که در منه لیدونکې اوریدونکې بیا چې زه ګل بشر خان سره د داسې یوه بل کمیشن تو سه ته حاضرېږم یغه پرام په لویو مهربانه خدای سپرم.